Bismillahirrahmanirrahim. Welcome dear student to our new lecture of Accounting Information System. Let's have a look to the previous lecture. In the previous lecture, we have discussed about the business activity cycle and discussed the last two activities or the last two stages of business activity cycle, that is conversion and sale. Munga pa pakhwani lecture ke se munga tirsevi lecture na di pahare ke munga the business activity cycle mukhtalib marahil munga zikar klal hai awal capital investment da input acquisition da conversion da sale da bia sale na pas bia capital investment bia input acquisition aw bia conversion shuru kigi nu razu nan lecture ta इन लेक्चर के उमंगा दवायु से अकाउंटिंग खपलकुम साइकिल लरी कम साइकिल लरी अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन सिस्टम मंगसरा और ट्रांजैक्शन साइकिल से तवल की गी दा मंगन लेक्चर के वायु नो कंक्लूजन मतलब नतीजगिरी से मंगा दे कम दी बिजनेस एक्टिविटी साइकिल लाखिस थे हागा नतीजगिरी शेदा दस वी कैन कंसीडर बिजनेस एक्टिविटी ए साइकिल ऑफ अकाउंटिंग ट्रांजैक्शन نو منگا سے کم بزنس ایکٹیویٹی سائیکل دا حقا سے منگا اویلی نو منگا دا تی نتیجہ واخص تلا سے منگا دا بزنس ایکٹیویٹی سائیکل منگا ایز اکاؤنٹنگ ٹرانزیکشن سائیکل ہم منگا تصور کول ایسو خیال کول ایسو ان فیکٹ دا سٹڈی آف ٹرانزیکشن سائیکل ایز اے کنوینئنٹ وے ٹو انڈرسٹینڈ ہاؤ موسٹ اکاؤنٹنگ سسٹم ورک حقیقت کے ट्रांजेक्शन साइकिल मुतालिया कवल मंग सर यो बल ला रहा था से मंग पूछ पदे बांधे से संगा ज्यात अकाउंटिंग सिस्टम सिस्टम से दी थी अकाउंटिंग ज्यादा निजामों से दी हागा संग कार के भी संगा परमखजी मतलब दादा से बिजनेस एक्टिविटी साइकिल के होमंगा मुख्तलिफ एक्टिविटीज उवेले जानम पोई कपे نو اوس اکاؤنٹنگ انفارمیشن سسٹم کے منگ سرا سر رقم سسٹمون پر مخزی او دے سسٹمون پارا کم طریقی او کم نمونہ استفادہ کی گی تحقا منگا پا دے لیکچر کے وائیو نو بزنس ایکٹیویٹی سائیکل تا منگا دے اکاؤنٹنگ پا لحاظ سرا منگا اور تا ٹرانزیکشن سائیکل اور تا ویلے سو زکا سے کہ منگا کیپٹل انویسمنٹ کے ہم گروہ ٹرانزیکشن کی گی پر ایبن پروڈکٹ اکوزیشن کے ہم گروہ منگا ٹرانزیکشن کی گی لکا اکنومک ایونٹ منگا اول سٹارٹ کے ویلے سے دے کہ ٹولو کے دو ٹولو بزنس ایکٹیویٹی سائیکل پا آرہ آرہ مرحلہ کے اکنومک ایونٹ تر سر کی گی اور منگا پا شروع کی ویلے سے اکنومک ایونٹ منگتا پا اکاؤنٹنگ کے تا بزنس ٹرانزیکشن اور تا ویلے سو نو دا ہر یو مرحلہ دا بزنس ایکٹیویٹی سائیکل تا منگا سویلے سو دی تا منگا اکاؤنٹنگ ٹرانزیکشن سائیکل اور تا ویلے سو دیکھئے آر یو زان زان تا مرحلہ دا نا ٹھول منگ سر عمومی ٹرانزیکشن سائیکل دی منگ سر نتیجہ مو بائی نتیجہ رسی دیم از بزنس ایکٹیویٹی سائیکل کہ تمام مراحل کے دا بزنس ایکٹیویٹی سائیکل وجود دورا کیونکہ بٹل انویسمنٹ آس input acquisition as conversion as پیشمو sale as پیشمو یہ تمام مراحل کے آس یہ تمام مراحل بمطابق چی انجام میشہ بمطابق business activity cycle کے آس یہ تمام کارہائے کے پیش میں برا بمطابق transaction انجام میشہ پس امیر ما دیگا نام transaction cycle گفتہ میں تانیم در حقیقت ترانزیکشن سائیکل را که ما مطالعه میکنیم بخاطر چی مطالعه میکنیم بخاطر ای که ما بشناسیم که کدام سیستم های محاسبه چه قسم کار میته این را باید ما بشناسیم رازو منگ سرا بل موضوع ده ترانزیکشن سائیکلز ترانزیکشن سائیکل ست آوائی A set of accounting transactions that occurs in a normal sequence. For example, a sale transaction is followed by a shipping transaction, a billing transaction, and a cash receipt transaction. No, مجموعة مختلف محاسبوي
تجارتی معاملاتو سهاغا یو بل پسې په ترتیب کې تر سره کیږي. مجموعه د ټولو محاسبوي تجارتی معاملاتو سهاغا په ترتیب کې یو بل پسې تر سره کیږي. لکه مثال یو کړی دا سیل ترانزیکشن وګورئ چې کله موږ فروشاتو کو هغې نه پاس بیا موږ انتقالول ترانزیکشن کیږي، هغې نه پاس بیا د بل جوړول ترانزیکشن کیږي، بیا د کیش لاس راوړل ترانزیکشن کیږي. نو دا مختلف ترانزیکشن چې یو بل پسې کیږي دیر آر فور ترانزیکشن سایکل ویچ آر د فالوینګ. نو دا هر یو ترانزیکشن سایکل چې دی موږ سره دا ځانته سایکل لري، هغو ته موږ څه وایو؟ هغې ته موږ ترانزیکشن سایکل ورته ویلی شو. سو په دې ترانزیکشن سایکل کې موږ سره عموما څلور سایکل دی، موږ سره څلور ترانزیکشن سایکل دی. موږ بزنس کې وګورو نو بزنس کې ټول شی دی موږ سره، بزنس کې ټول موږ سره ترانزیکشن دی موږ سره. او دا ترانزیکشن یو سی ختم سی هغې نه پس بلی بل سی ختم سی بیا پس بل تر سره کیږي، یو ترتیب کې تر سره کیږي. کومه خریداری کوو، کومه فروشات کوو، کومه هر څه کوو نو یو ترتیب کې تر سره کیږي. چې کله دا ترتیب تر اخره پورې ورسیږي نو بیرته بیا څه کیږي؟ بیرته له سر نه شروع کیږي. نو دې وجه نه دا ترانزیکشن سایکل ویل کیږي. او دا ترانزیکشن سایکل مشتمل ده څلور مهم ترانزیکشن سایکل دی. ا محاسبې موږ سره موجود دي. څلور موږ سره فائنینشل سایکل ده، مالی گردش. دو موږ سره ایکسپینډیچر سایکل ده، ای خریداری. درې موږ سره ریوینیو سایکل ده، د عایداتو د راتلو سایکل. او بل موږ سره کنورژن سایکل ده، یعنی تبدیلولو سایکل موږ سره شته. نو دا درې ترانزیکشن موږ په ترتیب سره څلور ترانزیکشن موږ ان شاء الله په ترتیب سره هر یو تفصیل کې وایو چې فائنینشل ترانزیکشن کې سایکل کې کم کارونه تر سره کیږي. دغسې ایکسپینډیچر سایکل کم کارونه تر سره کیږي، ریوینیو سایکل کې کم کارونه تر سره کیږي. دا ټول به موږ ترتیب سره په تفصیل سره به ان شاء الله راتلونکي سلایډونو کې وایو. ٹرانزیکشن سائیکل میں چ قسم تعریف قدم تعریم کہ مجموعہ محاسبوی تجارتی معاملات کے با ترتیب ایک دیگر پشت ایک دیگر انجام میشه. معنی میں چی بھی گفتہ میشم ٹرانزیکشن سائیکل گفتہ میں تعریم، مثل کہ فروشات سائیکل فروشات کے اصل ٹرانزیکشن کے وقت انجام شوا، بعد از او با شفنگ انتقال دادن ٹرانزیکشن انجام میشه، بعد از او بلنگ ترانزیکشن انجام میشه، یعنی قبول شد، انوایس از قرض از نقدی از امرش بل داده میشه که اون اپار باید بفهمه که چه وقت باید تابل کنه. و یا کیش ریسیپت که ما نقد پول بدست میاریم، او وقت هم پیش ما چی می باشه؟ یک ترانزیکشن وجود داشته می باشه. پس به مطابق تحقیقات که نشان داده ما چهار نوع ترانزیکشن سایکل ما داریم. اول پیش ما فائنینشل سایکل، دوم اکسپندیچر سایکل، سیم ریوینیو سایکل، چهارم کنورژن سایکل. امی سایکل ها را در سلاید های آینده به تفصیل انشاءالله می خواهیم. میایم طرف سایکل اول. پیش ما از فائنینشل سایکل، یعنی گردش مالی. It is that type of transaction cycle which records those transaction which are concerned with the acquisition of capital from owner and creditor. Accounting ہاں با مطابق کامو بزنس ایکٹیویٹی سائیکل کے دو بزنس ایکٹیویٹی سائیکل ما دا سرمایہ چیمی کدیم، سرمایہ میاور دیم با از دو طریق کے، با طریق مالک شرکت یا قرض می گرفتیم ما دا بزنس. با ایدون سرمایه چی سرمایه گذاری سرمایه کی اسو با مدر ساورده می تانیم. یعنی قسم دا اکاونتینگ هم چی است دا فائنینشل سایکل تمام تجارتی معاملات کی ربط با کپیٹل انویسمنٹ می خورم. ما چی می کنیم؟ سافت می کنیم دا بخش فائنینشل سایکل آف اکاونتینگ.
First, the financial cycle is also concerned with the use of capital to acquire productive asset and the reporting to them how it is used. Financial cycle رابط دارا با استفاده سرمایه و با خریداری دارایی که به خاطر تولید استفاده میشه و راپور دادن به اینا که چه قسم ما اینا را استفاده کنیم. Third is reporting to source of capital. سیم پیش ما منابع سرمایه که سرمایه از کدام کدام چیز ها آمده که از فاینانشال استیتمنت یعنی راپورای مالی که بیلنس شیت است او استفاده میشه که منابع از کجا آمده و قرضه گرفتیم یا دیگه چیز گرفته تمام روشه معلوم میشه. پس اولین سایکل بزنس اکتیویتی سایکل یا ترانزیکشن سایکل که از او فاینانشال سایکل است پیش ما. که در فاینانشال سایکل ما گفتیم که تمام تجارتی معاملات که ربط با سرمایه مد سوردن قرض یا بنا خریدن علاوه از ای تمام دارایی بخاطر چی استفاده میشه و چی را پروڈکتیو است از اونا راپور دادن و شرکت. و علاوه از ای راپور جور کردن از منابع چیزهای مالی چه قسم راپور است ما جور میکنیم و چه کدام کدام چیز سادش می باشه که راپورهای عام که ما استفاده میکنیم بیلنس شیت اینکم استیتمنت تمامش فاینانشل استیتمنت گفته میشه. من سره اولنای سایکل دی ترانزکشن سایکل من سره اولنای سایکل سره هغه من سره دادا سی فاینانشل سایکل موږ سره ده. فاینانشل سایکل هغه قسم ترانزیکشن سایکل ده کوم قسم موږ ټول تجارتي معاملات صفته وو د کوم رابطه سه سرمایه لاسته راوړلو سره تړلی وي راوی رابطه لري یا ویچ آر کنسرن وذ اکوزیشن آف کیپیټل اونر کریټر که با موږ سرمایه لکم زین لاس تر اوړو چانه لاس تر اوړو نو ټول خبره باید من کا په فاینانشل سایکل کې صف کو ریکارډ کو. دین علاوه فاینانشل سایکل also concerned with the use of capital to acquire productive asset. فاینانشل سایکل موږ سره دا هم کېدای شي سه دی که منگا فاینانشل سایکل که منگا دی استفاده دی سرمایه هم منگا ذکر کو سیدا سرمایه منگا پچ کم شانو بانده والا گوالا کم کم شانو بیواخ استل او دی حقو شانو راپور ورکور سی طرقم استفاده کی گی دا طول منگا پا فاینانشل سایکل که تصدر کو. فاینانشل سایکل ریپورٹنگ دی سورس آف کپیٹل فاینانشل سٹیٹمنٹ دین علاوہ فائنینشیل رپورٹنگ ہم کبھی فائنینشیل سائیکل دکم سرمایہ راغلے دا دکم سورس نہ راغلے دا کم سرچنے نہ راغلے دا دا ہم پکے ذکر کی گی ہم دے فائنینشیل سائیکل کے. فائنینشیل سائیکل کین بی ایکسپلینڈ بائی دی فالوئنگ ڈائیگرام. فائنینشیل سائیکل را ما با مطابق ڈائیگرام پوائن کیاس با مطابق ما تشریح قدم تاریم بی بینین سورس آف کپیٹل پیش ما اس منابع مالی که از کجا سرمایه ما بدست بیاریم. قرض بگیریم از یک نفر اسهام بفروشیم یا از دیگر نفر یا خود ما بیاریم سورس آف کپیتال سرچینه منابع سرمایه کدام است. باز او را با در جورنال انتری سیستم ما داریم در فاینانشل
entries ke do اول بار ہنی سپیش ما سورس اپ کیپٹل کے سرمایہ اس گودام منابع امدا دو مرحلہ پیش ما اول مرحلہ ای ایس دو مرحلہ پیش ما جرنل انٹری سسٹم ما جرنل انٹری می کریں بازو پراپرٹی سسٹم کے پامی سرمایہ ما گودام گودام چ سا بیت خریداری کریں زمین خریداری کریں مشین خریداری کریں بلڈنگ خریداری کریں او تمام چ سا انج می باشا بازو پیش ما فائنانشل رپورٹنگ سسٹم می باشه که راپورت های مالی ما جور میکنیم وقتی که جور شد از یک ماه از امو وقت ما سر شروع میشه سورس اف کپیتال می آید همین قسم جرنال انتری سیستم می آید پراپرتی سیستم و فائنانشل رپورٹنگ می آید به این طریق ما می تانیم که و آنیدیفای کردیم که فائنانشل سٹیٹمنٹ مشتمل کدام فائنانشل سائیکل سوری فائنانشل سائیکل مشتمل کدام کدام چیزها می باشه دوم سائیکل پہ شما سوری دا منگا پختو کے اگر نکڑا دا سائیکل منگ سر فائنینشل سائیکل دا سیاول شروع کی سورس آف کیپٹل نا دا سرمایہ اکم سورس نا کمی سرچینی نا راغلی دا مالک اخپل راوڑے سودی آخستے یا چانے قرض آخستے دا یا سرمایہ ورکڑے دا چانے قرض آخستے دا ہاں سورس منگا پاول مرحلہ کے منگا کی گی دو مرحلہ کے جنرل انٹری سسٹم ہے جنرل کے سرک انٹر کی گی کیش را گئے نقد را گئے قرض را گئے یا سرمایہ را گلا کے مطابق ڈیبٹ اور کریڈٹ مطابق انٹر کی گی بیا در مرحلہ مسرا پراپرٹی سسٹم دا منگا سونا جائیداد لرو سونا زمک ماخستی تھی سونا مشین نہ ماخستی تھی ہم دے سرمایہ باندھے بیا فائنینشیل رپورٹنگ سسٹم دا بیا اور تمنگا سور کو مالی ہیلپ ورک ہوتا ہے ہمارے ہیلپ بیس باندھے چیک کی ہاں مالی راپور پر سسٹم پر بیس باندھے تصمیم نوال کی گی نو دامنگ سارا فائنینشیل سائیکل دامنگ سارا دوم سائیکل پیشما بنو میں ایکسپینڈیچر سائیکل اس پیشما مثل کے مودا بزنس ایکٹیویٹی سائیکل ما خواندیم ان پٹ اکوزیشن اینجا هم پیش ما دا بزنس اکاؤنٹنگ سائیکل دا اکاؤنٹنگ سائیکل پیش ما دوم سائیکل کیا اس پیش ما ایکسپینڈیچر سائیکل اس پیش ما ایکسپینڈیچر سائیکل دے ٹائپ آف ٹرانزیکشن سائیکل which record those transactions which are concerned with the acquiring of material in overhead for the process of conversion is called expenditure cycle expenditure machre me ke khareedari me ke expenditure cycle now unave transaction cycle as peshimo na kudam ke ma tamam tijarati mamlat saft pe kunim ke rabta ba khareedari maad khareedari overhead for the process of conversion is called expenditure cycle ki bakhatar chi ma me khare bakhatar chi bakhatari ke business ma pesh bara va the expenditure cycle consists the following four economic event ایکسپینڈیچر سائیکل پہ شما چار اکنامک ایونٹ اس یا چار ٹرانزیکشن ہم گفتہ میں تانیم کے نئی شامل ہے اول ریکویسٹ فار ایٹم ما اول ٹرانزیکشن کو دام انجام میں تیم با او چیز کے ما میں خواہم ادش خریداری میں کریم ریکویسٹ فار دا ایٹم ما پیشنہاد میں کریم کی چیز بر ما نیاز اس باید بھائی تاریخ یا مقرر رہا وقت یا تاریخ برش پیشنهاد کریم که تا این وقت باید برسانی دو مرحله ریسیو ایتم ما ایتمز که فرمایش دادیم او پیش ما می آیا ریسیو می کریم سیم ترانزکشن که از اکاونتنگ اکاونتس پیبل آر اکاونت
or recording an application to pay for them. Semua halaman account payable istimewa kerim. Ya mana istimewa kerim ke? Tamam cisha. Kias ya bakar khidari shuda ya bana khidari shuda. Mo ini kira saf mekerim. Pada akhir kias pay for them. Una fikar mekerim. Pay for them چی مانا دارا pay for them ای مانا دارا که در آخرش ما چی میکنیم چیزهایی که خریداری کردیم بری پول پرداخت میکنیم پس ایدی چیزها پیش ما در expenditure cycle موجود میباشه expenditure cycle مک سراحه اگه cycle ده کم رابطه لری تو سرا کم تعلق سه ایشانو خریداری سره بی خواه مواد خریداری اگه transaction مک پدی که صف کهو او overhead transaction مک پدی که صف کهو او conversion پروسس کم دا هغه موږ په دې کې سفته وو نو دې ته موږ ایکسپنډیچر سایکل ورته وایو لکه څنګه هلته په هغه کې موږ سره انپوټ اکوزیشن سایکل سي دا په بزنس ایکټیویټی سایکل کې دغه سي اکاونټینګ کې موږ سره ترانزیکشن سایکل کې ایکسپنډیچر سایکل موږ سره وجود لري ایکسپنډیچر سایکل مشتمل ده په څلور لاندو ترانزیکشن او یا اکنامیک ایونت باندې سوال ریکوست فور دا ایټم موږ کم شې سي اخلو کم جنس اخلو غي بار پجنهات کو بیا غا ایټم موږ ترازی بیا موږ خپل ځان سره سفته او موږ په قرض اخیزه کې پناغدو نو کچې ته پناغدو ما خې سي پیسې موږ سره وي نو موږ ډایرکټ پیسې پیمنټ کوي کو پے فور دې مرتا لیکو دا موږ سره ایکسپنډیچر سایکل او نیکسٹ لیکچر کې به ان شاء الله نور هم پدې باندې